الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. لتفسير أو لترجمه ودرسنك من جاء فسورة الأنفال كيو پس سورة الانفال کے پینزہ درشم نمبر آیت رسیدلیو، او نن بد اللہ پا توفیق سر دشپک درشم نمبر آیت نشورو کو. پا دی آخرنی آیتونو کی سنگ چیتا ستا دا خبر بیادی چے دا مشرکانو دشمنی دا حق سر او دا حق او دا باطل پا منز کی بے اولوی مقابلہ شی و چاگی تا سوی لکی گی اغا جنگ تا و اغا غزا تا غزو بدر دا بدر دا غزا تذکیر پا تیرشی و ایتونو کی شی و خود آخرینی ایتونو چی دی اسو چی منگ تیرشی و درس کی ویلو پا دی کی دا مشرکانو اغا زد و عناد بین شوی یو دا چکر دا اللہ آیتونا بے ووریدو نو دا بے ویوی اساطیر الاولین دا پوخانو قسی دی او دا بے وی ویا اللہ کچر تا دا قرآن حقی نو سوکا پا منگ بندی دا کانو باران رو رو دا اسمان نا یا دردناک عذاب راک اللہ وی عذاب بما ورکڑے وی خود دو وجود اللہ سمورنکو یو دا چی پیغمبر پا کی دے او دویم دا چی پا دوی که دیسی خلق دی چا گوی بخانی گواری لکه مومنان پا مکه که اسیدو صحابه کرام ها دا خبر دا اللہ وی لکه دی سلور درشن برایت که چه دا نی چی دوی دا عذاب حق دار نو دوی خواه حق دار دی دا عذاب وجه دا غیده دا چی دوی خلق منکی دا مسجد حرام نه او دا سه دا مسجد حرام اختیار من خونه دی اختیار من دا مسجد حرام اگا اللہ پریزگار و خلق لور کرده دی مومنان دا دی حق دار دی چا گوی دیلتی او دوی تی مومنان منع کئی بلا پا که دا خبره دا چی دا دوی دا منس چی دوی دا بیت اللہ پا خواکی کئی دا مسی دوی او گپ لگئی وما کان صلاتهم عند البیت الا مکاء و تصدیش پیلی بے والا سنو بے پڑکوان دا دوی حال دی فَذُوقُ الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ اللہ و تو ہی چھے بس وہ سکے عذاب پا وجر دی چھے تاسو کفر کھو اللہ و العذاب پا دنیا کی مور کر دی اور پا آخرت کی بولا مور کر دنیا کی عذاب سو غزو بدر کی دی مسلمانان و پلاس دوی شکست و زلت او پا نور و زینو کی پا نور و موقو کی او دا سی پا اللہ الوگر آوستی دا نوری دی سی سختی پر آوستی دی نو عذاب و زلت دنیا کیم دا دوی پا برخشو او آخرت کیم دی اس دا غینا بعد اللہ سبحانه و تعالی دا دوی یو بل کردار بیانی آگا داری چی دی کافران و مشرکان و بعد اخپل مالون لگول دا دی دا پارا چی خلق منکی دا اللہ دلارینا ام دقا مالون اللہ وی دقا مالون دا دوی چی لگی دا با دا دوی دا پارا دا قیامت پا ورز دا افسوس او دا حسرت او دا عذاب سبب وگرزی نو مال تیم ولگی دو اولتا نقصان و تم ورسی دو او دا اللہ دلاری نا کپا دی سوک بندی دی چی تم مال ولگو دا اللہ دلاری نا خلق منکا نو دا خو کافران سدانی چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پوخ که دا کوشش کرده و مالی لگو لے وسم یهود و نصارا و چی سم را کفر و کافران دی دا طول وسم خمال لگی خکوشش کئی چی دا اسلام پس طریقہ کمزوری کی او دا مسلمانان ختم کی نکا پا دی که دے پخواب ختم کرو اسلام قول کسنگ چا اللہ پا قرآن کیوئی چی وَيَأْبَ اللَّهُ إِلَّا أَيُّتِمَّ نُورَ دو خدا کوشش کئی چی دا اللہ دا دین دا رنان ختم کی خو اللہ پا زن دا لازم کردی دا چی اغب دا دی خپل دین دا رنان دا دا دنیا گوڑ گوڑ ترسی او دا با پورا کئی واللہ متم نوره بل جی که اللہ وی او اللہ پورا کون که دے دیرنا لرا ولو کری حل کافرون اگر کده کافران دا خبر بایدیش کده اوی خوخ دا
او کدا غوی ناخو خدا اسلام بغالبی والله غالب على امره او اللہ چی کم خبرو کی باقی بیا زرور دے اللہ کی او لیحق الحق ویبطل الباطل لکه سنچ مخ کی ایتون تیر شو اللہ بحق رخ کارکی خلکو تا باطل بم رخ کارکی چی باطل دی نو دا آغا وقت نوالا دا وسط پوری دا کافرانو دا کوشش دے و مالون لگی دی دین دا کمزوری کولو دا پارا و دا مسلمانانو دا کمزوری کولو دا پارا کچر تا کامیاب شی مسلمانانو پا خرابولو کی نو آغا نسبی خبره دا یعنی سخلق بخراب کی بازالاقو کی با کامیاب شی خودیسی نیشی که دای چرا دین دی دی دنیا نا ختم کی یا دی مسلمانان ختم کی دا با دا قیامت پوری دا دین آخری وقت پوری لکه وسیر سڑاوی چی قیامت پا نخو که دار ازی چی آخری وقت که با یعنی خس راگی چی سر پوتر اللہ نومی آدی اللہ اللہ کی نو دام دین داری دا اللہ اللہ کول یعنی آگا وقت مناسب دا کسره یعنی دین و تیاد دزک اللہ اللہ کی نو دا قیامت پوری دا دین پاتی دے او دا قیامت پوری دا دین عزت مند دے او دا مومنان عزت مند دے او اللہ زورور ذات تے نو دین دا غم زورور دے و غالب دے پا ہر وقت کے دی آیت کے اللہ سبحانہ وتعالی وی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الذين كفروا يقينا كسان چی کفر کرے دے ينفقون اموالهم ليصدوا عن سبيل الله خرچ کئی مالون اخپل دا پار دا دی چی خلق من کی دلاری دا لانا یہ روایت کی رازی چی کل دا بدر دا میدان نا مشرکین و تختی دلو زلیل شو و خوار شو و مشرانی بکی مرداران شو نو کل چی دوی واپس مکی تا ورسی دلو والتا دا ابو سفیان قافله مرا گلی و چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دقی قافلی دا ودرولو دا پارا وطو خو قافلی سر مخامق نشو او دا اگدلی سر مخامق شو جی جنگ و سر اوکو نو کل چی دا قافله مکی تا ورسی دا نو مشرکانو پا دی خبر بندی اتفاقو کو چی سوک با دا دی قافلی نا سشی نرالی کم مال چی گٹلی شوی دی سی چی دی اگر طول بپراتی زمانگا مشران وجلی شوی دی زمانگا ماشومانان یتیمانان شوی دی زمانگا زنان بورا شوی دی او دی سلی گیاو او پا منگ سختی راگ دی دا طول مال بپروتی دیو بل جنگ پوری چی کل بلزی که منگ مخامخ شو دی مسلمانانو سر نو دا جنگ پا دی مال بانی کهو دا کم چی دی قافلی دا مال دی دا دا شریک مال دی دا طول قافلی دا لوی مال با که پروت تی خسوک بولی لاس نور دا طول مال بلا گو دا مسلمانانو بخلاف نو اللہ دا آیت نازل کو چی دوی مالون لگی لیصدو عن سبیل اللہ چی خلق منکی دا اللہ دا لارین فَسَيُنْفِقُونَهَا ثُمَّ تَكُونُ عَلَيْهِمْ حَسْرَةً نُزِرْ دِي چِ خَرْچ بَكِ دُوِي أَغِيلَرَا بِيَا بَشِي پَدُوِي بَانْدِي أَفْسُوس ثُمَّ يُغْلَبُونَ بِيَا بَكَمْزُورِ كْرِيشِ مالي ولغو فَسَيُنْفِقُونَهَا مال بلغي ناول تاوان خداو شو جي مال تلاف ثم تكون عليهم حسره دویم تاوان دا شو چې دا مالی دا افسوس او دا حسرتونو او دا ندامتونو وجه شو لکه دا مرگ په وخت کې په قبر کې په حشر کې په هر ځای کې به د دوی دا ندامتي چې موږ ولې دا مالونه د دې لپاره لګولي دي چې خلق د الله د دین نه منه کو ثم یغلبون الله اکبر مالی مو لګو دا هغې باوجود الله وی مؤمنان به پې زوره وري نو وګورئ بیا د کم غزوات او کم مقابلی چی شوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا وفات کی دو پوری مسلمانان اللہ سن فتح ورکڑی بیا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا وفات نباد صحابہ کرامو تو گورا دا تابعین جون تو گورا او دا سلسلے با دی سروانا سرد دی چی دوی مالون لگولی دی سرد دی چی دوی مالون لگولی دی خو ثم یغلبون اللہوی
دوی به کمزوری کړی شي، مؤمنان به پی غالب شي او دوی به مغلوب شي. او صرف په دې خبره ونه درېده کنه. والذین کفروا الی جهنم یحشرون، او هغه کسان چې کافران دي جهنم ته به ورجمع کړی شي او دغه بیا د آخرت انجام دي. نو څومره تباهي ده، مال لاړ، عزت هم لاړ، د دنیا د ژوند هغه مزې هم لاړې، او آخرت هغه ذلت ته ګوره او عذابونو ته ګوره. او په دې نه بندېږي د الله لارې چې سړی به مال ولګي، بلکې په دې سره چې څومره د کفر او کافران کوشش کوي کنه چې د دین دباو کی. نو د دې داسې مثال دی لکه د سپنج چې څومره پې زور کوي دومره خبر راځي اوچتېږي. چې څومره د کافران کوشش کوي زموږ د دین د بدنامولو او د مسلمانانو د بدنامولو، رب العالمین د دین له او د مسلمانانو له نورو ترقي ورکوي او مخې ته روان دي. ښه، د هر څه د څه دپاره په دې کې حکمت څه دی واوره. ليميز الله الخبيث من الطيب، د دې دپاره چې جدا کړي الله پلیت لرا د پاک نه. فرق بیا نه راته په پاک او په پلیت کې، که دا امتحانونه نه وي، که دا ایمان او اسلام نه وي، که دا سختي نه وي، که دا جهادونه نه وي، که دا فتنې نه وي، که دا جنت او جهنم نه وي، حساب کتاب نه وي، الله ته ودرېده نه وي، دا ټولې خبرې پکې داخلي دي. که دا نه وي نو پاک او پلیت کې فرق نه راته. پاک نه مراد دلته مؤمن دی، او مؤمن ته پاک په دی ویلی کیږي ځکه چې دی پاک کلمه وی. الم تر کیف ضرب الله مثلا کلمه طیبه کشجره طیبه اصلها ثابت وفرعها في السماء. الله د کلمه توحید مثال بن کړی وی د پاک کلمه ده. نو کم سړی چې د توحید دا کلمه وی او د دې په سوري کې ژوند تیری، دا سړی پاک دی. پلیت هغه دی چې په شرک کې اخته دی، او شرک ته پلیتی ویلی کیږي. ومثل کلمه خبیثه کشجره خبیثه اجتثت من فوق الارض. نو مثال د پلیتی خبرې، پلیتی خبره کمه ده، هغه یو خو عامه خبره، هر خبره چې شریعت خلاف ته د پلیتی خبره، او بنیاد اهم خبره پکې هغه خبره د شرک ده. د ټولو نه لوی پلیتی هغه کفر او شرک دی. نو کوم انسان چې دغه خبرو کې اخته دی هغه سړی هم پلیت دی. نو فرق بیا په دې سره راشي، په دې امتحانونو سره، په دې دنیوي ژوند سره. لکه الله قرآن کې دا وایي په سورة المؤمنون کې، فحسبتم انما خلقناكم عبثا، لکه ستاسو دا ګمان دی چې ما تاسو هسې پیدا کړي. سورة القيامة کې الله وایي ايحسب الانسان ان يترك سدى، د انسان دا ګمان دی چې زه به دې دغه شان پرېږدم. د الله د شان سره دا نه ښایي چې دا دومره غټه دنیا یې پیدا کړې ده او دا دومره غټ نظام روان دی او دا دې پلټوي، اخره کې نتیجې نه راوځي. دا د الله د شان سره نه ښایي. الله دې چې کار نه کوي چې هغه دې پلټوي او هغه دې حکمت نه ښایي. د دې دنیا دا پیدایش او د دې مخلوق دا پیدایش د دې دپاره، لیمیز الله الخبیث من الطیب، چې الله پکې جدا کی پلیت ته پاک نه. ويجعل الخبيث بعضه على بعض، او وگر زي پلیتان باز با بازو باندي، فيركمه جميعا بجم بكي اغوي پيوزي، فيجعله في جهنم نوابي چي پجنم كي، اولئك هم الخاسرون، دغه کسان خاص هم دوی تاوان والدی. دا پلیتان دا چې د الله دین سره دشمنی کوله، د مؤمنانو سره دشمنی کوله، او د کفر په سب کې ولاړو، دا به ټول الله را جمع کی او بیا به په یو ځای جهنم ته ورغوزار کی. اولئک هم الخاسرون،
هم دغه کسان تاوان ولی و دین اخوه بل تاوان نشتی لوی تاوان اگه داده چی و سره خپل آخرتو بیلو جهنم تلرش او لوی اگه تا داده چی و سره جنتو گتی اگر که ده پا دنیا که دیر تاوانو نو کی تاوان ده تاوان نده چی تا نمال ولگی ده او ده اگر تاوان نده چی ستا بچه مرشو او خزم مرشو او ملگره او دوست او تجارت تی ختم شو مال ده نچا پت کو زوانی داره ختم شو دا تاوانون دی خود آغا تاوان پا مقابله که ایس تاوان نده چی او سلی تا دا مرگ پا وقت که دوی لیشی چی تا جهنمی او دیس رب دی انتظار که چی آغا تا تا با غصه که دی دا لوی تاوان دی ادی پا مقابله که دا تاوانون دا دنیاوی دا ایس ندی او گتا دا گتا نده که تا کرد پتی لک پتی شی او ستا دیر بچی او دیر خزی او روغ سید دا گتی دا آغا گتی پا مقابله که ایس ندی چی او سره مرکی گی ساتی وزی او ملائک و توی ابشیر بروح و ریحان و رب راض غیر غضبان زیر در درکو دا نعمتون و دا خوشحالو او دا دیس رب چی آغا تا نرازی نه او تا تا خوشحال دی دا گتا دا ذکر اللہ قرآن کی زی بزی ذالک الفوز العظیم الفوز المبین الفوز الكبیر دا گتا دا خبر کرده عظیم گتا ہوتا اللہ ویلی دا لوی گتا ہوتا ویلی دا خکار گتا ہوتا ویلی دا او خبر ننسبا اگا اولتا دا دنیا پرست اولتا کرده کامیاب آگا دے چی جیداد دیر والی کامیاب شوئی دا کامیابی وقتی طور ده هر سطح پاتی که دا بنگلی منگلی طوری پاتی دی کامیاب کسان پا آغا کامیابی چه اللہ و تلوی کامیابی ہوئی نو دا کافران دا اللہ دا لاری نجر خلق بندی اللہ وی دا طول تاوانی اندی رب العالمین سمر کریم رب دی او سمر رحیم و سمر رعوف دی و مهربان دی اکا گورا دا مشرکان لگیو او دا بدر پا میدان کی مقابله دا چا سرکوله مقابله دا اللہ سرکوله اللہ قرآن کی ہوئی سورة الانعام کی پیغمبر تو پیغمبر دوی تا تا دروغ جننوی دوی زمان دلی دین سرنے لئی گینی دا دین چنو دوی تا تا رشتی ننوی تا چی پیغمبر شوی نوی تا سر دا چا دشمنی وا تا سر خود ایچا دشمنی نوی خود دین سرنے لئی دا اللہ دا ایتونو سرنے لئی لکه یو سڑے پا دی مسلمانانو کی دا مثال والا یو سڑے دے بیدتی دے بیدین دے گرانگار دے پا غلط منحج دے بیسو کو دسنو ملگر ام دے و خزو ام دے و خرور ام دے و نر سڑے ام دے و نر پختن ام دے ہر سڑے خوچی کل دے دا قرآن و حدیث بیان شروع کی او پا غیب اندی اللہ پوہ کی نبیہ ندے خمل گرے دے ندے خخاون دے نبیہ دے خرور دے ندے پختن دے چرا پلار نکلار رونی سی ندے اندار دے اس مسئلہ دے خلقو دے شخص سر دا قرآن و حدیث سر شخص سر خونہ دے شخص کو مخکم دے دا غزی کے چاہتا سنے جنگ دے کافرانو چاہ سر دے دا اللہ سر دے دا اللہ دے دین سر دے بیا دی پیغمبر سرے چی نلگی او دی مؤمنانو سرے چی نلگی دام دی در ایسا چی اگوی دا اللہ دا دین تابیدار دی سکے او سر طبیعت نلگی سرے دی چی اگوی جنگ را غلیو دا اللہ دا دین سرے دا مؤمنانو سرے دا پیغمبر سرے اللہ بیا مگوی لدعوت ورکی دا حق طرف تا او بیا ولم دا بخانی طرف تا دعوت ورکی دا سی مہربان رب تی ذکر دا خبر یاد که کل چی منگا دا اللہ دا نمونو آقا درسونو کول پایی که ما پاولا که دا خبر تاو سو ذکر کرده و چی دا اللہ دا نمونو چی پتا بنده اثرو کی دا خصیفات دا تپزان کی راولی کم چی دا بندگانو سر لائق دی لکه باس صفات دیسی دی چی آقا صرف اللہ پور لائق چی کم چی بندگانو سر لائق دی اگر پزان کی راولی چرا اللہ در امون بطا بانی سروک
نو دا آغا مهربان رب بنده چی آغا با مهربانه ای یو سره تا سر جگڑو کی و دمال پا جیداد پا سر دا غوڑا خبر دا ماف کوئی بخانه و تکوا یو سره دی کنزیلی دی توکلی بس خبر ختمش او داره توی من لکه که عاجیلی او که عاجیلی خود دا خلق با پا دی مجبور کی گی چستا صفت بکی که پا خلی نکی پا زرکی بکی او تب و تا درون خکاری دنیا که بم دونی چه آخرت که بم درونش چی کل از ردی نرم و مهربانوی او سو سره لگیا دی دا اللہ سر مقابله که اللہ در بخانی دعوت ورکی ویراج زبادی و بخاب او ته هیس نه د منی د قطرین پیدا او د خاورونو پیدا او ځان نه یې داسې بدماش جوړ کړی چې ته به چې ته څوک یې پلانې ما ته ده و هغه ده و د ده و د دیسې و هغه ده و خلکه مافي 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 نشته وي نو دا یاده کوي قاعده او قانون پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء تاسو پزمکه ولا باندې رحم کوي الله پتا شو کوي قانون دا شو چې ته پزمکه ولا باندې نه کوي اسمان ولا پتا باندې نه کوي زه یوه مسلې ته ډېر حیران شوم لکه دوا کې جلا سوچت کی دوا ته نه جلا شو یا الله حساب کتاب را سره آسان کی خسته دعا هر مؤمن واړي یا الله به حساب می جنت ته بوز هر مؤمن واړي او چې کله دې یو سړي سره د 500 ریالو حساب راشي نو شرمن تی وباسي څنګه ولې او دا دوه ریاله کته او درې بر حلالي پیسې د سو پیسې شو او چې لږ یا الله حساب را سره آسان کی ته حساب آسان کړه الله د بندګانو سره الله احسانی تا سره تو آسان کی حساب کړه ذکر پیغمبر صلی الله علیه وسلم رحم الله عبدا الذي باغ بند بند رحمك كي وشي أليم دير بنر ميسرة أو كخرسيم دير بنر ميسرة سنجا لك يوصل لي مثال قاعدة خرسي وإذا قاعدة دي كده دي كده يوكس بسرعة وإذا بسورة وإذا مثال كبالة زرية لي ما لو بناها زرانك لك مسالي دي وزورة زرطة بناها زرانك او یاره دا دیسې او دا دیسې که دی دا کاغذونو د پیسې ته ورکي دا 500 ریاله زه صحیح شو زه به ورکړم ځه دا سړی دیسې جوړېده ګورې د الله په توفیق سره آسان دي ګورې نو ګران کار دی تاسو دا خبرې اورېږي موږ به هم دیسې شو خو دا ګورې دې مرحلې ته رسېده د الله په توفیق سره آسانېږي نو ډېر ګران کار ښه چې یو شی اخلي دا شی به څوک دا جي دا خو به سل لیالی صحیح شو دا سل لیاله خشه ده او خشه بس ایشو راک چه او سی رسی ده سلی الوالا ها ده لس را لاغ دکان که نو کر یا سپایی کولو والا ده زمان طرف نستاشو خوچی تا شیع ده لس ری الوالا ده لس رو پو ده سلی دماغ پی پیتی که ده جاپانه ده که امریکان ده ده شیع پوره ده شل رو پو ده نو اس پا شل رو پو که تال امریکان ده ده کم زین روڑی او جاپانه او بیا به راولم غوري او غوري خلاصې دې نشي او بیا بده او بیا بده او بیا مړه نرم خوې کو خستا اخلاق ساته یو شی علی فق کول رو ده خشه ده او خشه اصلي ده اوسې ګارانټي شته اوشتي سو دې مور والا پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله دې په دې بنده باندې رحم وکي ولې په الله رحم وکي ځکه چې الته دې رحم دې لري نو د ټماټر په کیلو کې چې بدا یو نیم لګیږي چې د سړی سره دي سیلو کې سره ته حیران شي زه ورځ کلی کوم چرګان والا بس اور لم چرګ مې راوړو نال ته ګوري وزن ولا ګوري ها نو اوس هغه یو کس ورنه نه وته دی پینجره کې نیم بدنې پینجره کې دی او یو را نیسه او بل نیسه او بل او داغونه سمې بڑی وویستی لکه مې روزه بارته سد دا نه دا جوړ کړی ټول شی دی بل طرف واړو
دا وي دا دوکا باز دی او کله به نیم کیلو کم شو کله به دغه کم شو ما دغه شی دغه راوینې سو دغه تلګی کېده دا څنګه کمی اوس که ته دا وی چې چرګ په خېټه کې کسې دي کاغه ته وځو دا کم شي دا او دا سب دا تاسو کیسه شروع کړې ده دن ورننه وته پنجرې ته سید سړی ګوري زما دا مطلب دا نه چې معلومات مکو معلومات وکه په خېسته ترې کېسه سختی پکې مکو او زه نه همیشه دي سړی مجړو چې په خلکو بدګومانه دا مخه صفت نه لري په مؤمن باندې به اصل دا دی چې مؤمن ښه سړی دی اصل دا دی چې مؤمن ښه سړی دی الا دا که څه ثابت شي د بدګمانۍ دپاره څه دلایلي بیا صحیح ده نور مؤمن ښه سړی دی ته بازار ته ورشي یاره نن سبا مؤمنان ټول دوکه باز دي شیخه چیک کوه صحیح خبره غلط ده الله بندگان دي مؤمنان دي اصل دا دی چې دا ښه خلک دي الا دا که تاته پته وي چې دې بازار کې یا د پلانې یا په دې پلاني سامان کې دوکه شتاټه ده بیا صحیح ده تحقیق وکړه خو نور داسې سختي کول سختي کول نه دي په کار ځکه دلته یو کس و هغه یو ګاډی اخیستی و ګاډی اخیستی و نوی ګاډی اخیستی و بالکل نوی بیا یې خرڅ کړو چې خرڅ یې کړو نو هغه کس په هغه نیټه کې لږ لیټ شو ګاډی ته بیا راوس او څه پیسې میسې ته واخیستې چې څه کېدې هغې ته واخیستو بس ګاډی بیا راوس بیا مسله جوړه کړه ما ته ټلیفون وکړو ویل ته کسان نه غري او جاخه که ته راشي نو کېناستو خبره تر وشوه بس سولہ جوړ جاړه خبره ختم شو ګاډی ته واپس شو په بل سړي خرڅ کړو هغه سره څه خبره وکړه هغه ریب هم چې ته ابته لیټ شوی دوه درې ورځې ګاډی د هغه نه راوس په پنځه لکه بشپو کسانو ګاډه خرڅ کړې او د هر چا نه به پیسې اخیستې چې څومره به استعمال شوی او بیا به واپس نو چې اوس ته دومره لکه یو سړي له ورځ نه ورکې دوه ورځې نه ورکې هفته نه ورکې میاشت نه ورکې او پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي ور دې حدیث ډېر مسلمانان نه دي خبر چې یو سړی چا له قرض ورکي د هغه وخته پورې چې دی دا قرض راواپس کړي د ده دپاره د صدقې ثواب روان دي نو نرمي کول د الله د بندګانو سره نتیجه کې به څه وشي الله به تا سره نرمي کوي خبره مې دا کوله چې الله هغه خپل هغه دشمن له دعوت ورکی دا حق طرف ته چې اگر اغلې دا غسر د جنگ د پاره دی دا د ملګرو سره جنگ سو یا الله قل للذین کفروا و یا کسانو ته چې کافران دی ور اوه چاته مومنان ته کافران دی سو یا الله إن يأتهوا يغفر لهم ما قد سلف كما نشدوي كفرنا نوب بخلي شدوي تا غناونا چتير شويدي ده اللاغ كسام توي جلي پیغمبر سر جنك ده اللاغ كسام توي چه مؤمناني وجلي ده اللاغ كسام توي چه مؤمنان د مکی نه شړلې هغوی یعنی قسمه قسم تکلیفونه او امتحانونه به مؤمنان راوستي الله دې پیغمبر ته دوی ته ووایه که دوی غلي شي د دې کفر او شرک نه او نور د جنګونه پرېږدي نو زه به ورته د تیر شوي ټول ګناهونه به ور الله وي زه وبخم خو چې دوی توبه وباسي قرآن او حدیث ته غاړه کېږي سورة المائده کې الله سبحانه وتعالی د اغه خلکو تذکرہ کړی ده چې څوک عیسی علیہ السلام ته الله وی لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم کفر کړی ده خلکو چې عیسی علیہ السلام ته الله وی او الہ وته لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثه کفر کړی ده خلکو چې دا وی وی الله د دریو دریم دی نو یو الہ عیسی علیہ السلام دی او دویم داغه مور یا جبرئیل علیه السلام او دریم وی الله دی دومره لوی کافران دا قیتونو په اخره کې الله وی افلا یتوبون الی الله ویستغفرون الله وی دوی ولې توبه نه وباسي ولې بخانه نه غواړي چې د ګناه ولا ټوله وبخه داسې مهربان رب دی د دې رب
صحیح بندے چی رزان نہ جوڑے نو دا صفت بم پزان کی را ویلی چی خبر ہوا خبر ہوا بخی خا آگا کس چی حمزہ رضی اللہ نے شہید کرے او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تے سمر تکلیف رسولا سیرت کے من تو تفصیل بیان کرے او بیا آگا سڑے مسلمان شو خو یہ ریدو دسنا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو سنگ مخام حقی گا کر خلکو تو آگا دیسی نجا لار شو چی ور اگا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو نور دا تیس سمنے خو مخیلے میں دیر مرازا یہ بیا وی نہیں نو آگا تر ہوتا رہا چی آگا حالات ہوتا بیا رہا چی وی نور تیس سمنے خو بس مخیلہ مخیلہ مرازا نو دا تر قاتل قتل جی اسلام قبول کو راغ او یو قسم معذرت معافی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیزہ خواہ دا فتح مکی پہ موقع باندی اللہ اکبر دا اس دا آگا مہربان رب آگا بندلے چی با بندگانو کی رتب شاہ مہربان نشتی فتح مکی پہ موقع باندی عام اعلان چی سو کور تا ورننواتو او پسان پسی دا کور دروازو بندکڑا دے پا امان کی نو پاتی سوشو سبحان اللہ جی سو کور تا ورننواتو دے پا امان کی بخانہ دا عام طولت سوائے دے اسو کے سامنے چی آگا تذکرہ شہید پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دوی تا بخانے نیشت او دا لفریدہ ابو سفیان آگا سڑے چی ہمیشہ دے اسلام در اولو پوری مقابل دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے برخکر مشر دے رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی دے دے کور تسو کورنے نو تو آگا پا امان کی نو دیسی سینہ ساتا پراخ سینہ پراخ زرہ پراخ زرہ اللہ دی منگتے نصیب کی دیسے خوبی وَإِن يَعُودُوا فَقَدْ مَضَتْ سُنَّةُ الْأَوَّلِينَ او کوا پشی دوی جنگتا نو یقیناً تیر شوید طریقہ دا پوخانو او کا نمانی دا دعوت او ویچی نمان خوبا جنگو نکو نو بیا دا پوخانو طریقہ معلوم ہے سو طریقہ دا پوخانو اچھا سنگ تباشی دیو ان تباکی سنگ زلت چی پاک پخانو را گلے لے چرا پیغمبر سر دشمنی کولا اگ کشان زلت و پا دوی باندی رایسی او دا کشانو شو کمو چی اومن اللہ او اسلامی بیا قبول کردے آگا عزت من شوی اکم چی پا کفر پاتی شوی اگ کفر کی زلیل شوی وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة او جنگ کوئی دا دوی سر تردی چی پاتی نشیس فتنة فتنین مراد لتا شرک تی اللہ مومنانو تا خطاب کی چی کافرانو مشرکانو سر جنگ بکوی تر آگا وقت پوری چی شرک شرک ختم شی وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ او شی دین طول دا اللہ یہ سمانا ہے شی دین طول دا اللہ یعنی خالص مندگی دا اللہ وشی خواہ اوز دا ترجمہ تواوری دا چی جنگ کوئی دا کافران سے تردی چی پا تینے سے شرک ورزا تو بکرا لی اردانگو با نبیام نور تفصیل شتی داری خبری تفصیلی وضاحتی کم زیونو کی کم آیتون جدی سر اگری چی اللہ دا جہاد امر کیا ہوئی چی اوزی جہادو کیا دا آگر دیسے مطلب نہیں چی ہر زکی او ہر وقت کیا او پا ہر چاورش اید پر بیزان لاحکامی او دا کی زان لتفصیلی اخبال مقامی دا بیان فَإِنِ انتَهَوْ فَإِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ بَصِيرٌ کما بس کما نشو الدین یقیناً اللہ باغ عملونو چی دوی کی لدن کے دے کچرتا دوی منشو دی کفرنا او دلی جنگونونا نو اللہ بے پا دوی باندے خبر دے دے زلون ایم خبر دے دے دوی پا عمالو بان ایم خبر دے وَإِن تَوَلَّوْا او کواوری دل دوی ای دین دے مخوالو
او اين من لنا الله ندى بيغمبر نغمب نكوي. فاعلموا ان الله مولاكم نبوشي يقينا لا دوستا سدي نعم المولى ونعم النصير سخ دوست دي او سخ مددگار دي. كچرت دا كافران الله ويستاس هو نمر المهدارين چه بغم كيزان واچوي او دا جي بس من كمزوري شو نا نا نا. فاعلموا ان الله مولاكم الله استاس دوست دي الله استاس ملگر دي نعم المولى خدوست او دا اللانا زیاد بسوکی چاکتا سڑو جی خدوست چا اللہ دوستیو کی دا چا سرنو دا دسر سوک نشتی او چی دا چا سر دا اللہ دوستی نئی نو دا دسر سوک دوست دے سم خیال جا اکثر دا جملہ دی درسنو کی دی ملگرو تا او مخ کیوں میلتا صبح او ریدری چی او سڑی سر اللہ ای دا دن سو رکتی سدی رکتی او چی ریو سڑی نا اللہ او رکی ایش شے وزر نشتی ایش وزر نشتی چا اللہ تی او رکی نو فعلمو ان اللہ مولاکم دیس رزلمو تمین کی احد جنگ چی کل آخری مرحلہ کیو نا ابو سفیان چی ورگ مسلمانانو بسی وقوی پناہ گستی و دے احد دے گھر کی نو ساوازی و توکو او پیغمبر بیاد ابو بکر بیاد عمر او دی طول تپوسیو او بیاد ویاد کئی زمان سرا حبول لے او تاسو سرا حبول نشتی یا لات تے من سرا لات بوت تے من سرا تاسو سرا نشتی منات او دا یعنی زمان سرا مشاران دی زمان معبودان دی ستاو سرا سوک تے خواہ دی نور خبر جواب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملگرو تے مور کوئی قدیز کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جواب مور کی اگوی رسول اللہ سوت ہوئے ورتوئے چا اللہ مولانا ولا مولا لکو اللہ زمان ملگرے دو دوست وستاسو نم ملگرے اشتے ونم دوشتے نو الحمدللہ او پا دی بانے سری دا زلم مطمئن شی او دا جون دیری مسئلے ہوتا سانی شی چیز رکی دی دائی چی اللہ منسرت پتہ نہیں چی تاسو بچرت دا خگو من بدا بانے کوم خونور آخوا پتہ نلگی چی دا قرآن چی تاسو وای تاسو لیتونے کی سوچ کوئی ہو کناو زکر دا خبر کم زکر جاگر سڑی نیشی کولا جی سوک بینا پوئی کی دا آیت پا سور بقرہ کی چلے دا انتہائی دا انسان زلو خوش آلائی او چی کل سڑے دی آیت تلاوتو کی گنا دا زلو دوم را خوش آلائی چی توپونا ہوئی چی الحمدللہ زمان دی سی رب تی لیکن اللہ سورة البقرہ کی سوئی دریم سی پارا کی اللہ ولی الذین آمنو اللہ دوست مؤمنانو دے دا آیت دا سر سم خوش آلائی جی اللہ دوست مومنانو تھی اور بے سڑے سوچو کی چیز پا آگا ٹولگی کیا ما چی اللہ دا گوی مل گرے تھی سید ازا کمزور ہے ما اور سید ازا با گنانگار ہے خود اگا ٹولگی کیا ما اور سید چی خلق زمان مخ کی تلی دی اور اسون از غلولی دی اور صرف دوڑا پاتی شوید آگا خلق را تم نخ کر کو بیام پا گوی پسی شاعت روانی ما رو رو روانی ما کل اولیگم کل پاسم کل پا خپارو کل پیادر کل پا سورلی کل سورلی ستڑی کل زستڑی خوروانیم پا غلار بانتی پا دیبنی انسان شکر رو باسی چل الحمدللہ اللہ دا دین را نصیب کرده او اغوی چیز دا مومنانو ملگره نگر دا طول دنیا ما پری سفروانی نشتی دا خبر با دی پجلکی بیا تخپلوان دی پری دی که دوستان دی پریدی که یاران دی پریدی که بچی دی پریدی که مور پلار دی پریدی زرب دی پتی خوشحالی چی عرشوالا ما سره دی او مؤمنان ما سره دی سور فاتحه که پا مخی منگو آیو پا هر رکات که اهدین الصراط المستقیم یا اللہ ما توخه نیغا نیغلار دی نیغلار بانی تک دی گران کار دی اصان کار ننه
یو خو سه وخته پورې دا جذباتیان، زه دا جذباتیان نه یادوم، دا به ډېر وي. سه وخته پورې سړی لږ دینداره شي نو ځان نه سم ابو تقوا جوړ کړي. دا سه وخته پورې اسانه خو نیغه لار باندې همیشه تله، دا ډېر ګران کار دی. نو سړی کله ناکله دې سوچ کې شي چې زه خو نیغه لار غواړم، خو په دې نیغه لار خو به زه یوازې شم. یعنی کلي کې به راسره خلک هم خادي نه کوي، کیدی چې څوک راته وهابي ووایي، کیدی چې ماته خلک بیا بد مذهبه ووایي، بې مذهبه به راته وایي، ګستاخ به راته وایي، د اولیاو ګستاخ، د پیغمبر ګستاخ، د پلاني ملک پیسې خوري، د پلاني ملک نایلي، خلک به راسره غم خادي ختم کوي. دي شوي دي ډېر، او کیدی چې د کلي نه مې خلک وباسي، مور پلار مې د جیداد نه محرومه کړي، د هر څه پکې راتلی شي. او لنډه ده چې کیدی څوک دې ورځ مړ کړي، دا هم کیدی شي. تسلي لبار الله سوي صراط الذين أنعمت عليهم لار دا خلقو جتاب ينعم كده مطلب دلتا دا دي دي كدن دا خبر بدا قرآن دا سوچ كتاب دي سوچ ار كدو كره لسده بينو پوي يسوك سوچ كي او الله ولا بصيرت ور كده نو دير ستي رويستيش يالا ما توخي لار نيغا لار دا کسانو چې تا په انعام کړي فائدہ یاد کا یا لما تو خیلار نیغا زړه کې ير راله چې بینی غلار خو بزې وازی ما نه نه الله وی وازی نه ډیر پی تیر شي وی ډیر پر روان دی او ډیر برازي ته بیا وازی نه انعمت علی چې تا په انعام کړي ولې الله صرف پتا باندې انعام کړي انعام چې الله بچا کړي ټول مخې پیغمبران دي الصديقين الشهداء الصالحين دا ټول هغه دي چې په دوی باندې انعام شوی دی نو تاسې یوازې خو نه الله وي په دې لار باندې دا ټول تاسو سره ملګري دي او بیا دې ټول نه غټه خبره تاسو سره څوک ملګری تاسو سره الله ملګری د هجرت په لار ابو بکر صدیق پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته څه ووي وی رسول الله که چا لاندې وکتو خپوتو نو موږ به وویني الله څه ووي ده ورته ووي إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا ما يريد أن الله زمان سره آغا سره چه داغا پا سر بندي نعام يخو ده شئو کچا ونی وره وستو من بولو دوم رئي نعام ورکو يو سو خلقو دشمار پیجندو غریبو مو يتیمو مو ترتیم مرشو علاقین موشر لیشو مدینه کې خپل کور زی سلانیشتی یو نوې زیت ور روان دی د نو خلکو سره به وسیږي د سره وي وي مېرې الله زمون سره دی یقیني الله دا سره وو د کی شک نشتی الله سره وو هغه سره چې داغه په سر باندې نام یې خو دې شی او کسو کې مونږ لراولي نن یو ادنا مسلمان داغه په دفاع کې خپل سر قربانی زګی چې داغه سره سوکو الله وسره هغه یتیم هغه تره چې دې مړ شو هغه قوم دشمن شو کور کلی دې پاتې شو جیداد هر څه دې پاتې شو مال وسره نه و هغه سړی هغه شخصیت دسې تذکیرې پاتې شو په دنیا کې چې مؤمن خو پرېږده مؤمن خو چې ښځې یادوي دشمن یې هر وخت یادوي وجه د هغې څه وه الله ورسره نو مې یریږه چې کله درسره چې کله درسره الله وي او یریږه چې کله درسره دین نه و د الله ملګرتیا نه و نو بیا خو ټوله یاره ده. اوس الله سبحانه وتعالی د مال غنیمت تقسیم ښیي. د سورت په دې اوله کې څه ووایم چې تاسو ته به یادي خو بیا به ووایم چې ښه ګمان به در باندې کوم داسې نو څوک ماته وایي ته بد ګمان یې ښه ګمان به کوم. سورت ابتداء د دین شی او اسالونک عن الانفال دوی ته نه تپوس کی په باره ده غنیمتونو کی هغه ځکه الله صرف دومره خبره وکړه چې د غنیمت خبره الله او د الله رسول ته واپس ده. دا تقسیم ستاسو په دغه نه دی چې څنګه به تقسیم وي او دې ځکه الله تفصیل ذکر کوي وَعَلَمُوا أَوْ بُوَ شَيْء أَنَّمَا غَنِمْتُمْ مِنْ شَيْء يَقِينَنَا غَجِ حَاسِلْ كَيْ تَاسُ دَمَالِ غَنِيمَتْ نَسَ شَيْء من دا خبر ذکر کرده و چه دا دی امت خاصیت تے چه اللہ دوی دا پارا مال غنیمت
حلال کرے تیرشی امتونی اسر بسی چلو اور برا گئے او بیسیزو دی امت لاللہ دا نعمت ورکڑے دے چھے دوی مال غنیمت اغسطے چھو فائدے ریتی ہے بس اللہ وی یاد کئی دا خبرہ آنگر سچی تاو سو تا ملوشی دا مال غنیمتنا گور یوی مال غنیمت او یو تو لکی گی مال فی ما مخیم فرق ذکر کرے بغیر دا جنگ نے چھے حسیل چاہ کسی چھے مال فی جنگ بانی چاہ حسیل چھے مال غنیمت دا مال فی خبر پا سورة الحشر کی دا دلتا مال غنیمت خبر چھے با جنگ ملاوش کدا تاسو تا ملاوشی فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَا نُيَقِينَنَ اللَّارَ نُيَقِينَنَ اللَّارَ پینزم برخ دا غیدا پینزم برخ دا مال غنیمت دا با اول سو کی دا با جدا کی یعنی سمر مال غنیمت چی دے سمرم دا با طول تقسیم کی با سوی سو کی پینزو کی پینزم بتی جدا کی پینزم با جدائشی او دا باقی سلوری سیبا پا مجاہدینو باندے تقسیم شی او تقسیم بیادی سے خوشی ویدے شریعت کی چی دا پیادا مجاہد دا پارا یوئی سا او پا اس باندے سور دا پارا دری سے یوئی سا داگا او دو داگا دری سور لائی پا دی طریقی سے رو بے تقسیم شی خواہ دا یو ایسا چی کما پینزم جدا شوا دا با سنگ تقسیمی فان للہ خمسا نو یقینا اللہ لر پینزم برخ دا گئی دا وللرسول او رسول لر ولذی القربا او خفلوان دا رسول لر والیتاما والمساکین او یتیمانان او غریبانان لر وابن السبيل او مسافر لرا دا بدی طریقې سره به تقسیمی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپلوان لکه بنو هاشم بنو مطلب دا بګی داخل دي مسکینان یتیمانان مسافر چې خپل زینی پردیزی کې اغوی بنی دا پینزم برخوا پا دی خلکو تقسیمی خاکو دی کم دا لازم نرے چی پا طولو با یو شان تقسیمی گا لازم با پا دی طولو تقسیمی نا نا خو بیا چی مشر مسلحت تا با گوری او چی رچا زیاد زورتی اگر تا با زیاد ملاوی گی چی لگ زورتی تا با لگ ملاوی گی او لازم نرے چی را طول برا جمع کی گی یتیمانان و مسکینان و مسافر و دا پیغمبر خپلوان و دوی بانی با تقسیمی نا چی سوکو پا اغوی با باقوی با تقسیمی چی خود التمانه داره چی دا خلک حق دار دی پینزم برخ حق دار اگر دا خلک دی اِن کنتم آمنتم باللہ که ایمان را وڑی تاسو پا اللہ باندی که پا اللہ ایمان را وڑی نو مال غنیمت با سنگ تقسیم ہوئی پا دی طریقہ با تقسیم ہوئی وَمَا أَنزَلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا او پاگم رست چرا لے گلے او منگ پا بندخ پل باندی یوم الفرقان پورزد فی سلی یوم التقى الجمعان پاگور چی مخامک شوی چی مخامک شوی دوڑلی اگم رست سوا ملائک را گلے او بدر کی تباغیم ایمانی گورا فائدہ اللہ پیغمبر تو علا عبدنا پیغمبر کا دیر موچت شیخو دا اللہ دا اللہ بند دی یوم الفرقان دا بدر ورزی تے ورز دا فیصل ہوئی اولی ورز دا فیصلی زکر چی فرق راوستو دا کفر و دا اسلام پا منز کیا بلدہ چی اولنی جنگ دے گھٹ پاگٹا ستا اولنی جنگ دے دا کفر و دا اسلام پا منسکی یو ملتقل جمعان پاگوری چی مخامق شو دوڑلی یعنی دا کافرانو او دا مسلمانانو ڈالا واللہ علی کل شیئ قدیر او اللہ پہرشی قادر دے وس اللہ دا میدان بدر یو تصویر بیانی چی گورا دا اللہ قدرت پا کیا رہ کیا رہ کی
او مخکې ما تاسو ته ویلو چې که چېرته سړی دسې د تاریخي مقاماتو ته لاړ هم شي د علم د زیاتولو دپاره نو په کار دارې چې د ده سره یقیني معلومات وي یا داسې ملګری وسړی چې هغه سره معلومات وي نو دی به پوه شي په دې تفصیل باندې په دې واقعه باندې خو هسې په ویډیوګانو کې کته تصویر کې کته یا هسې چکر لګول چې نه پرې ته پوه او نه د سره ملګري څوک پوه دي نو بیا سړی نشي پوهېدی په دې واقعه باندې الله وی اذ انتم بالعدوة الدنيا کله چې وی تاسو په غاړه نږدې باندې دنیا نه مراد دا دنیا نه ده ورې ځکه چې څوک به قرآن صحیح نه پوه نو بلکې دا بعض خلک وایي نو دا خو عربی دی نو قرآن د دوی ژبه کې دی ورته دا مطلب هم نه وي چې سړی عربی دی او په قرآن پوهېږي د قرآن پوهه د ځان له علم غواړي مجلس غواړي د علماو سره ناسته غواړي دا نه چې ژبه عربي دی په قرآن پوهېږي دنیا عرب بې شماره عرب په قرآن باندې سره پوهېږي چې څه دي د قرآن کې اوسه نه ه لازم عربي ژبه ده داسې خو نه ده چې بالکل به په څه نه وي پوهه هسې یو څو ټکي یو آیت جمله ده خو به لازم پوهېږي ځکه یې دقه ژبه ده خو نور داسې چې تفصیلي دی د په دې نه پوهېږي ولا كدا تكيشو إذا أنتم بالعدوة الدنيا نعم خلق بلازم داد غير كيب خصوصا عجم في الدنيا ولا الدنيا إذ أنتم بالعدوة الدنيا دنيا ما نكل جتاسو بالعدوة عدوة غالي توي كلا جوي تاسو بغالة نجدي باندي الدنيا دنيا ما نجدي أو دي دنيا تدنيا مبدي وي څه معنی دی دنیا کې څه دي نږدې نږدې ختمېدونکي ده یو خو دا وجه شوه نه نه یو خو دغه شوه چې نږدې ختمېدونکي ده دویم حاصلولې نږدې دي لکه ستا مخې ته ده لکه اوس ته پیسې ګټې پیسې سره دنیا ده که آخرت دی دنیا ده اوزه وی ګټه نو تا ته میلاو شوه نږدې له ته میلاو شو که ته مونځ کوې ولیکې مونځ ولیکې چې جنت ته لاړ شي آخرت نعمتونه درته میلاو شي دې دپاره خو تا ته داسې نه میلاویږي یکدم آخرت هغه نعمتونه ها دنیا کې درته میلاویدی شي جدا مسله ده آخرت هغه تا ته داسې سره نه میلاویږي نو چې ته مړ شي بیا د دې ځینه د برزخ ژوند شروع شو و برزخ نعمتونه به ته میلاو شي د برزخ نه بیا الله ته مخامخ کېده حساب کتاب سوال جواب بیا جنت ته ننوځي نو دنیا نږدې ده موږ ته ځکه الله وایي کله چې وایي تاسو په غاړه نږدې باندې وهم بالعدوة القصوى او وهوی په غاړه لري باندې والركب اسفل منكم او قافلة سوداء غرولاندي وستا سنا يا لري وستا سنا دا لن منظر الله بيانك الله اكبر او سي اوچت مؤمنان ودا صحابة كرام چيني دوي دا غوي دا قصة دا غوي دا واقع دا غوي دا دي واقع ازمري غوي دي او رب العالمين دا غوي تكتو دا غوي بدي حال خبرو بدي عرصة او بیا په قرآن کې بیان کو ما یو ورځ سي موږ ټول کمزوري ګناهګار یو کله ناکله سړی د قرآن وایي نو سوچ ورته لاړ شي دې آیتونو کې لګیا وم دا سورة الانفال ده اذ انتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب اسفل او سو په دې پسې نور آیتونه هسې ما سوچ کو چې صحابه کرامو چې به دا قرآن وایي دې آیتونو ته رسېدو او لکه دا خبره چې الله موږ ته وایي لك إذ أنتم بالعدوة الدنيا كلا تشوي تاسو بغاره نجري باندي ألا من توي ده ها شكياني يبكي بس بكي وسم شكياني ألا من توي شا توي صحابه توي تاتخوي نوي توي أغزيك نجي أغز صحابي ده القرآن وي وغفة دي واقعكي هو سمو تشت شرفتي او څومره اوچت عزت دی چې یعنی الله ما یادوي کله چې تاسو هلته وایي دا یو لنډه نقشه ده اذ انتم بالعدوة الدنيا
وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم. كلا جوي تاسو بغالة نيجدي بان دا غالة دا سيشي غالة دا وادي بدر دا بدر دا بيو وادي دا يخور دي. كلا جي تاسو دا بدر پا نيجدي غالة بانده وي نيجدي سمت لب دي مديني تا نيجدي غالة بانده او اغوي وو پا غالة لري بانده اغوي من دا بدر پا غالة دي خو لري دي دا مديني نا دي جاغوي آغا طرف تا دي. والركب أسفل منكم قافلة أبو سفيان أغبي دغوي نشات الأخوة زكي تغوي مخكي تغوي نرسي دي چاة أسان دي أبو جهل دريتك أبو سفيان دريتك أبو جهل دريتك تولي أبو سفيان أخوة دي. الله أكبر أبو پیغمبر راوتي چا بس أبو سفيان رضي الله عنه بس الله سوي اقدم مخيلة ورغلية خادوي يعني مسلمانان راوتي دي ابو سفيان راتين گئی رضي الله عنه دا ایت ساتی چه ابو سفيان گوره صحابی دي او دا معاوية رضي الله عنه پلار دي او لوری با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وادر خدا خبری توی دا آغا وقتی چه کل آغا اسلام نو قبول کرد. سبحان الله پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و صحابه کرام وتی دي یو سو دا جنگ با ارادن دي زکر وصر اسلحی ام نوی دیر آغا عام اسلحی چه خلق و پارتیم زان سر گرزولی آغا راگست سر پاس دریسو کسان را ہوتی قافلہ ہوئی در ای چی خبر شو ایک دم مخامخ چی کمڈل را لگا دی جنگ پارا را زر کسان دو خودرنی اسلحی سر مشرع ابو جہل تی ایک دم مخیلہ ورلو مخی سلح وزن لے شئی چی تاثر آشی منگ در جو نا اللہ سوئی وَلَوْ تَوَاعَدْتُمْ لَخْتَلَفْتُمْ فِي الْمِيَعَاد او كواد كره ويتاسو نو خام خواب با اختلاف كره ويتاسو پا وقت مقرر كي كچر تدوير او بسر اللو از كوله جيانا پلاني ورز باني برا جمع شو پلاني اللو اختلاف امراد لحره چه کم وقت بيو کم بنيو كي ديش مشرکانو من لهم نوه سنگا قوي جنگ تا تهري حكيم باچاي زكوي ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا مگر الله تاسو بوادي را جمع کړئ د دې دپاره چې پوره کړي الله هغه کار چې مقرر شوی و ځکه الله تاسو بوادي مخامخ کړي الله یو کار پوره کوو څه کار یې پوره کوو حق یې راښکاره کوو الله حق را افکار کو بس بے وادی دو ڈلی مقام اخش خو بیان پا دمان اوڈلو کی فرق دے گو رے سا فرق دے نا نا دا فرق ہو دے اغوی دا جنگ پا ارادر آگلی دے لگے چی ابو سفیان خبر ورکڑے ہو او کسی مکیت لے گلے ہو چیزا خبر شیم مسلمان رہو تی دیزنے چی کم دا مسلمانان و قافلہ دا دا جنگ دا پارنی رہو تی گو رے یا خوب ابو سفیان رضی اللہ عنہ پا قافلے پسی ورگی دیتی سیرت واو رئی سیرت انشاءاللہ دا پسند لازیم کئی چی دا بدر دا غزا سیرت چی منکم بین کردے دے پی اسو درسونو کی پی دری دی کسلو درسونی دا دا بدر جی دا با واو رئی روزانی تی یو واو رئی چی تا سو آقا واقعی باندی خب پورا تفصیلی پویدل تا منگا تفصیل نیشو جی کر کولے چی من بیا غ خواه رو دیر فائده بکی ده چه بسه طریقه غوی رو تو دوی ورلو سوک بکی او سوک نو سوک مشر و سوک کشر و در طول بطل تا پتا ولی اللاوی ما حق را اخکاره کو خانو ده حق اللاوی لی را اخکاره کی لیهلک من هلک عن بینا ده دید پارا چه مرشی آغا سوک چه مرشو پست دلیلنا و یحیا من حیا عن بینا او جوانده پاتیشی آغا سوک چه جوانده و پست دلیلنا و این اللہ لسمیع علیم او یقیناً اللہ خام خاوری دن کے پوہ دے اللہ کو اختل چی دین غالبش او حق راک کارش نو دا دین بعد دا اسلام دا نقبل اولو دلیل دا چاس را پاتی شو پاتی نشو دکی چی حق بلکو راک کارشو مومنانو اللہ برے ورکو اوش دلیل دا چاس را دا اسلام دا نراوڑو اسم پاتی نشو نو سوک چی پا کفر باندی حلاک شی
نا الله وی پا دلیل سر حلاک شو یعنی خواتا پتا ولگی ده چیزا پا سبانیم پا باطل بانیم او پا کفر باندی مری او سوک چی ده اسلام در اولو اراده لری نا غبم پا دی یقینی او دا به خب پوخ یقینی چیزی چی دا کم دین قبلو ما دا کم دین ده دا حق دین ده نو که سوک مری نو چیم پا دلیل سر مر شی او حلاکی گی تباکی گی چی پا دلیل سر تبا شی او که سوک جونده نو چی هم پا دلیل سر جونده خبر طول دلیل سبحان اللہ دا و سوک ردی بل آیت کی إذ يريكهم الله في منامك قليلا كلاك يخد التات دويل رأى الله بخوب سناك لك اي پیغمبر كلاك الله دا مشرکان تات وخو بخوب كي لك پیغمبر صلى الله عليه وسلم خوب وليدو پیغمبر صلى الله عليه وسلم خوب وليدو مدق ورزو كي الله وتخوب كي وخو جي مشرکان سدي لگت مؤمنان سخت خوشاله شو پیغمبر صلی الله علیه و سلم ما خوب لیدل اله کسان لگت مؤمنان خوشاله شو پتہ نشی دا بستاو زین کی رازی کی نرازی خود ذکر کم که سوک دا اعتراض دلتو کی چی دا پیغمبر خوب خوم وحی دا پیغمبر خوب سی وحی نو سنگا قطع با خوب کی لگ خوی کی گیو آگا دی دیر ہاں دا خو حکمت تے دی چی ولی اللہ کوئی کمو کو دا جدا جواب دے ساسو ٹولو دا تا زمان پر سوال بن رسی دے نا بی اکا حکمت بیانے دا خو حکمت دے دی چی ولی اللہ خوب کی لگو خو دا جدا مسئلہ دا خوب وحی دا خوب سدہ وحی دا اس را بتائی ترازو کی او وحی دا اللہ دا طرف ای مشرکان دیر دی او لگ خوئی کی دا سنگ وحی شوا بارک اللہ فیق یہ جواب دائی حقیقت کی مومنان لگ دی دزرو پا مقابلہ کی سو سر پاس دریس ہو مرس دیل سو کرالو نور سو مرہ زر پکی گڑ وڈ شوئے ہو زر نو زر او سر پاس دریس ہو دیار لسو شو ناوی لگی تھی یہ جواب ادائے دویم جواب ادائے دے چی اگوی لگ دی پا اعتبار دا اگوی دا طاقت او دا جذبی او دا زور زکر چی کم طاقت او جذبہ او زور چی پا مومنانو کی دے اگر پا اگوی کنشتی اگوی لگ دی او دا عام خلق دا خبر استعمالی لکو یو سو کسان دی دودری کسانو دا شلو پینزلو سو سرا مسئلہ یا خلقو تی مڑو تاسو بھی زورا وری اگستاسو مخ کیسے دی حالانکہ اگر دیر دی بیام خلقو اگستاسو مخ کیسے دی سمطلب شروع دی زورور تاسو اگر دیرم دی خو کمزوری دی نو معنی دی چی اگوی جذبہ جوش طاقت اگر دا مومنان بھی پشاند دی نو دا خوب حقیقی خوب دی اعتراض کسو کیسے پالتو اعتراض بھی اللہ پیغمبر تدوی لگو خو ولی وطا لگو خو وس حکمتون اللہ راشد تاسو طول حکمت بینو یو خبر پکی دعوی چی دا مؤمنان پس کشی داردش زکی چی دا بوی سر سوچو او دا سوچ خبر دم چی رسول اللہ منگ اسلحہ ندر آوڑی دا جنگ پی رادنی وراؤتی تاسو منگ تنیدیوی ری چی منگ جنگ لزو ایک دم مقابلہ کول دا زرو کسانو سرا سرد اسلحی او دا چرا روان دی دا خرک دی چی پا جنگونو کی پیدا شوی دی او پا جنگونو کی مڑا شوی دی معمولی خلق اسرم مقابلہ ند نو دا اگوی دا تپوس خو پا زیده چی یعنی منگ تا خبر پیغمبر اسلام و توزم نو خبر واللہوی چی دو کی او دلی سر پتاسو مخامخ کی گی اگر بیاو تا اللہ خوچا کدلم دادا اسلحی وال
الله وتوي ولو أراكهم كثيرا لفشلتم أو كخود ليويتا تدوي دير خامخا كم زوري شوي بويتا سو ولتنازعتم في الأمر أو خامخا اختلاف بكره ويتا سو ببارد جنكي دقي اختلاف دا ما چيزي كركو جين دا سنگ دا خودير دي ومنگ لگيو اسلحة نيشتي ولكن الله سلم مگر الله بچ کری تاسو دا اختلافنا انه علیم بذات الصدور یقینا الله پوه دے پاغ خبرو چی بسنو کی دی و اذ یوریکموهم اذ التقیتم فی اعینکم قلیلا او کل چی خود اللہ تاسو تا دوی کل چی مخامخ شوی پستر گستاسو کی لگ و یقللکم فی اعینهم او لگی خکار کڑی تاسو پستر گودا غوی کی اوز دا بلا خبر ہے یو خوب دے پا خوب کہ اللہ پیغمبر تا مشرکان لگو ہو چی کلم میدان کی مخامخ شو الله اذا التقيتم كي تسيو بس لما خامخ شوي الله مؤمنان تا دا مشركان كم خكارك وميدان كم نو دا خو وازي هدا ولو دا كم خكارك جدي دادي ارادي پسي نشي كم زوري نشي ها ويقللكم في اعينهم او دا مؤمنان غويت الاخكاري چا ہوئی ونا تختی او بلدہ جنگ بسخ نہ کئی اولی بسخ نہ کئی یہ سو کسان دی دوم رہ سختی تب کسی زورت دی دغا مومنان دی سو کسان دی ورزی بھی سخ جنگ بنا کئی دیکھ جو کسان لگ دی دوی سر سخ جنگ تسی زورت دی نو دو فائدی دی یہ خود تخت بنا ڈاڑا برازی او پریل چرا مقابلہ ہوشی چرا درش او دوی مدا که میدان لرامشی نو جنگ بسخ نکی دا ہر سولی اکر اللہ لیقضی اللہ امرا کان مفعولا دا دید پارا چی پورکی اللہ غکار چی و مقرر شوی اللہ دا دین غالبا کو دا مومنان را کار کول دی دنیا تا او دا دغا بدر دا جنگ نباد چی دا مومنانو بیا کم خبر خور شو با دنیا کے کن اللہ اکبر دنیا تی ویرے دا بیا چی رب قریشو لے شکس ورکنی و سوسو کسان وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ او خاص اللہ تا ورگرزو لے کی گی طول کارونا ہر صداقا پر حس کی تھی پا دیزی باندی بدا درس ختم کو سالور سلو اختم نمبر آیت بانی انشاءاللہ روان درس کے بعد پینزه سلو اختم نمبر آیت نے شروع کو اللہ سبحانه وتعالی منگ پوکی با قرآن و با حدیث باندی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین